د شهیدی امن پخر سلطان خیل او پنده خیل ملک شمین خان سوار لسم کلیزا په بردی رواړی جرګهال کې په قامی جوش او جذبه سره اومانځل شو. د شهیدی امن ملک شمین خان په سوار لسم کلیزا کې د عوامي نېشنل پارټي ستر مشرانو ورکرانو په شمول د سلطان خیل او پنده خیل ګڼ شمیر مشرانو هم ګډون وکړو. د عوامي نېشنل پارټۍ سابقه ضلعي صدر او بزرګ سیاستدان سید انور خان د شهیدی امن ملک شمین خان د څوارلسمې کلیزې په مهال د خپلو خیالاتو اظهار صدارنګې وکړو. دا نننۍ ورځ یو داسې عجیبه ورځ ده چې دا ورځ زما د یار، زما د ملګري، زما د دوست، زما د نوکر او زما د هغه خواخوږي ملګري چې د ژوند ټولې سختۍ په ډېره خنده پېشانۍ او په روڼ تندي برداشت کړې وې او په آخر کې هغه ځای ته ورسېد چې کومه د ولی خان د رهبرې تحریک قول او د هغه مو اهم وینا وه چې پښتانه سر پیکی خو سر ٹیکی نا او شمیم سر پیکو خو دا وقت یو جابر تیم سر خطا نکو دا دین لویا قربانی نیستی. د شهیدی امن ملک شمین خان سوار لسم کلیزی تا دا عوامی نیشنل پارٹی بردیر زلی صدر او یخ سیاستدان راجا امیر زمان اویل څنګه چې تاسو ته معلومه وه چې نن په واړی جرګهال شمین جرګهال کې د شمین خان شهید برسی وه او دې ټولو خلکو ته پته وه شمین یو ځلیدونکی ستوری او د دې قام مشر و، د بډالۍ سره یې تعلق و، د جلالخیل قوم سره یې تعلق و او د 2008 نه چې کومه کراسي شروع شوې وه په دې صوبه کې نو په هغې کې په 2011 کې هغه په سواد کې شهید کړی شو. د هغه قرباني د دې خاورې دپاره وه، د دې قام دپاره وه. نننۍ د هغه څوارلسمه کلیزه وه او دغه شانتې زمونږ ملګري مونږ کال په کال باندې د هغه برسی مانځو، چونکې په دې ټایم کې زمونږ نه لږ تاخیر ځکه وشو چې د دغه یونین کونسل چې د کوم یونین کونسل سره د هغه تعلق دی، دغه یونین کونسل صدر زمونږه بیمار شوی و، بیا وپات شو، الله دې هغه له جنتونه ورکړي. او زمونږ دا عهد دی چې یاره د عوامي نېشنل پارټۍ زمونږ څونه ملګري زمونږ نه جدا شو دي، چې کومه شهیدان دي مونږ به د هغې برسیانې کال په کال باندې مانځو په خپل ټایم باندې. او دا نه دا چې کومه زمونږ یو ملګری کومه زمونږ ورکړي، دا د هغه ذمواري ده چې دا به د خپلو ملګرو برسی مانځي. د عوامي نېشنل پارټۍ بردیر جنرل سیکرټري میا افتخار خان وایي نن مونږ د یو خپل ورور د شهادت د برسۍ د مانځلو په سلسله کې راغونډ شوي یو او که مونږ د پښتنو د خاورې ته وګورو که هغه لر دی او که بر دی، دلته کې مونږ په زرګونو نه بلکې په لکونو شهیدان ورکړو او د دې خاورې او هر ګټه او بوډی چې کوم دی نو دا شهید دی، دا هر ځای جاړي، د دې خاورې هر جومات چې کوم دی هغه په وینو سور دی، د دې خاورې هره مدرسه په وینو سره ده، د دې خاورو هر قامی جرګه په وینو سره ده، د دې خاورې هر جومات په وینو سور دی. خو د هغې باوجود مونږ هغه قام نه شو چې کوم قام د جوړښت دپاره او د دې قام د حقوقو دپاره او د دې خاورې د امن دپاره مونږ له کوم کردار ادا کول پکار دي. د یادونې وړ ده چې د ملک شمین خان په څوارلسمه کلیزه کې د جماعت اسلامي پاکستان ستر مشر او سابقه ایم پی ای ملک بارم خان هم ګډون وکړو. څرګنده دي وي چې پخر سلطان خیل او پنده خیل شهیدی امن ملک شمین خان په 2008 د فروری په 14 نیټه په سواد کې د غیرتمندې خاورې د بقا، ملک او قام اولس په خاطر جامع شهادت نوش کړی و. د توجه خبره دا ده چې واړی جرګهال د شهیدی امن ملک شمین خان په نوم د ګرځولو دپاره قرارداد پیش کړی شو، کومه چې په متفق طور منظور کړی شو. بادر زیب بادر بردیر واړی ملک شمین خان جرګهال واړی.